پرون ما ته یو خط د انټر کانټیننټل هوټل ته راغلی دی. یو خط انټر کانټیننټل هوټل د سرمایه‌دارو دمخانه ته وایي. په دې خبره پوهیږئ تاسو؟ کوڅه ډب په انټر کان ته چې نه تللي یو نوم څوک پوهیږي د سرمایه‌دارو دمخانه چې دا هغې ته انټر کانټیننټل هوټل وایي. شراب پکی، جنکای پکی، گڑی د پکی، زنا پکی، د سور وحا پکی. دا پینزو والا سیزونا پا انٹر کانٹیننٹل اوٹل کی پیش کی. ننستا دا ملک دا حکمرانان و دا لور او دا زوی واد چیوی نو دا غیر اوٹای پا انٹر کانٹیننٹل اوٹل کی ورکر لے کی. تا یو کوسډب وزیرو په دې صوبه سرات کې کوسډب اوس لرې شوی دی خدای غرق. داغه د لور واده او د یوې شپې د روټۍ اووه لکه روپۍ خرج. د یوې شپې د روټۍ یو پیاله چای چې په انټرکان کې سکې نو یو سل اویا روپۍ د هغې قیمت. داغه وجه دا ده چې پیاله چینی ور سره بلبلې ملبلې ډېری هغه تماشې پکې روجه خوراک پکې وغیره وغیره. نه د انټرکان والا ما ته لیکلی دي چې دې کې دا داسې زونه دي مال زه څه وکم زه څه وکم زه خو به دا کار اله کولی شم اله چه کمپلیٹ واگی دا ملک زما پلاس کے راش کمپلیٹ واگی او پہار سرک باندے دا پشکال دا چندخان و غندے زورن کری سڑی مردار پراتی زخو با علا دا کار کولش نو پتش وینا زما انٹر کانٹیننٹل ہوٹل سوک بندے پتش وینا زد بالا مانے آرامیان نشم سمولے نو دغا دا قبر دا کرنا. پتش وینا چکی گی وینا خو پینزو سلو اخکالو شو زمارے شین شو دا خواد دغا خبر اگوی پسا بل بیس پینا نکی عبدالرحمن عبدالرحمن آشڑائی چی دوڑائی اصلی تور دے تور شڑائی تو منو نو سابونو نو وینزا سپینا بے کی دا کم قوم چی فطرت پلی تاو مرداری اپا سابونو نو نسپینی و نسیتنو نکی. من یهده اللہ فلا مضل لہ و من یضلله فلا هادی لہ. اللہ چه سو گمراہ کی آده مولیانو پو ویناگانو نکی دا گمراہ شو ہے قوم دیتا دا خدا ہدایت پکار دے یا جابر نظام پکار دے چی یو سو پک زورن کم تا گورا چه دانور دا سڑی زامن کی گی کنکی که یو خزران بار رووتا دا گیره با دا سپی پا متیازو کلو یو خزران. ابل ارز را تیو سڑی ویوی زامن می نیشتا بل واده کو ممال خدای دی کور ران که شکر و باس چی اونکی ویلونا می دی طولی مالونا دی دیر خیدی چی دوی واده زوی لونکی خانه دی خرابش دینا پس چی کم را پیدا کیگی چی ابل آجسی دی که ندی دا اوس نسل پلی که زامن بکنه چه دینه پس بدا رامیان رالویگی چه دا بلا چه غل پسر تپی بیا ملکی نظام ور تسنگ ده. ملکی نظام ملکی نظام ور تداسه ده
چستا تاسو خو کم عقل ګوګوان یې په خبره خدای راستی کا پوهیږي خو د خان او د نواب د خلې تالی سټ یې په 16-15 نه یې ستا ملک کې ټول فرنٹ دې د پاره جوړیږي چې دا شریعت لا چې کم په ملک کې برائے نام نافذ د چې دا ختم شي دا برائے نام شریعت بینچونه دی ځکه چې امریکا دا نه غواړي چې اسلامیک بلاک دی جوړ شي په دنیا کې نو دا برائے نام شریعت بینچونو ختمولو د پاره دا موجوده لوبه چې کومه جوړه ده دا دې د پاره جوړه ده اس نه تاسو اسلامیک بلاک پیژنئ یا اونه اسلامیک لا پیژنئ یا اونه څه پیژنئ شیخان غوندې بس مونږ کوي او لو بدیلا جوړه ټول لو بستا په ملکی امریکا کوي ټول لو دای پوخ عزم کرے دے چی مسلمان متحد نش که مسلمان یو شو داغی جواب بیا د دنیا کافر نشی کولی تولی لو بی دیل جوڑی دا کابل لو با دیل جوڑا دا دا بوسنیا لو با دیل جوڑا دا دا عرب ملکون لو با دیل جوڑا دا دا پاکستان لو با دیل جوڑا دا چی چرتا اسلامیک بلاک جوڑ نش یو صدام حسین ور تلگ نیخ شوی او امریکی تا سی ور سر او بیا ستا دا اسلام دا بغیرت ملکون ټول امریکی سر مرگری شو یو ور تا نیخ شوی پا عراق کی ور شو سمو گورا تعلیم مفت علاج مفت سکونت مفت ټول نظام زندگی مفت امریکی له سترګې برندې کړې مونږ ټولو امریکې سره مرګري شو چې ښا تا ماما سره چک واچولو دا د امریکې تالی سټ چې وو دا ټول د هغه خلاف صدام زما د ترور زوی نه دی او نه مې د ماما زوی دی خو زما ایمان دا دی زما یو استاد و او زمون هر سار سو اگه بوی چی جو کتا انگریز کو کاٹے اس کا مو چومنا چاہیے جو کتا انگریز کو کاٹے اس کا مو چومنا چاہیے کم سپیل چی پا انگریز چکو لگئی خلائے سپا ہوئی حالانکہ دس پی خلص اپول خود ناروا دی پلیت شہ دے ویلا انگریز دا سور نزیاد پلیت تے چے سپے پی چکو لگی دا سپی خلم سب کا کم سپے چے پا امریکا چکو لگی دا سپی خلص اپول پکار دی نو صدام حسین خو متیازم سکل پکار دی دے بے غیرت ہوتا نازیزانو لوبی ٹولی دا دولت او دا دنیا دی دا سرمایہ دارانا نظام چپ پاکستان کی وی دا دولت دا اجرے دا شنی او تور چائے دا کوکا کول بوتلی دا چستا پا پاکستان کی وی سرمایہ دارانا نظام عمر لبا دا خیور از مخ نگو رہی ام دا جارو بم پلاس کی او دا سرمایہ دار اجرے بجارو کوئی او دا سپو گندے باور تا پا در کے والا آڑیے دا سپو گندے خور از بدر تا خدای نے نصیب کی زکا چی چرت دا اسلام او دا سرمایہ دار مقابل راشی ال تا دا قوم اسلام باندی تکانی نتو کی دا سرمایہ دار پا مقابل کی تکاری او کریم دی تاسو عمر لا نن خوش شریفان اغا خلق دے چی دچا خد شامل آتی
لونه شاملاتی زامن شاملاتی ها شریفان دی مون خور زیلی.